بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه که تاسو خیال وکړئ خپل چې کوم مونږ لیکچرز دي د بزنس انټیلیجنس ولا دا مونږ سٹارټ کړي وو. مونږه فی الحال کرنټلی په چې کومې مونږ سره مطلب د مونږه انډر ډسکشن کوم ټاپک دی د مونږ سره دی اوپن ډیټا. اولنې خبره دا چې اوپن ډیټا مونږ سره څه شي ته یي. اوپن ډیټا مونږ هغه ډیټا ته یو چې کومې مونږ سره پبلیکلی اکسیسیبلی فری وي د هر چا لپاره چې یوز کی موډیفای کی او شیر کی. داسې قسمه ډیټا ته مونږ څه یو دغه مونږ یو اوپن ډیټا. مونږ سره مختلف قسم ګورنمنټل ډیټا سیټ چې کومي ساينټیفیک ریسرچ ته پر کوم ډیټا سیټس وي یا پبلک ډیټا بیس په میډ په نامه باندې مونږ سره د میډیکل یو ډیټا بیس دی چې کې د میډیکل ډیټا نو دا مونږ سره چې دا اوپن ډیټا بیس دی. کومږي کی پوینټ لرو شنو په کی پوینټ کې مونږ سره ولنای مونږ دا ویلې شو چې دا پروموټ کوي ترانسپیرنسي انوویشن کولیبریشن او مونږ سره اوپنلی دا شیر کوي او اوپن لایسنس راکوي د چشي لپاره د یوز لپاره. دغه نه علاوه دا مونږ سره فریلی اویلیبل دي هر چاته بغیر د ریسټریکشن نه. دا مونږ سره انکریج کوي ترانسپیرنسي اکاونټیبিলিټي سپیشلی په ګورنمنت کوم ارګنایزیشن وي. دا مونږ سره سپورټ کوي ریسرچ انوویشن او انټرپرینورشپ دا مونږ سره سپورټ کوي. دغه نه علاوه مونږ سره دا اصل کې مونږ سره پرووایډ کیږي دا ډیټا ماشین ریډیبل فارمیټ کې لکه په سی اس وی او په جیسن فارمیټ کې مونږ سره دا ډیټا وي. دغه نه علاوه دا مونږ سره پروموټ کوي کولیبریشن د ارګنایزیشن او کمیونټي په منځ کې. دا مونږ سره مختلف قسم چې کومه سوشل ایشوز دي دا سولوشن کې هیلپ راکوي چې مونږ د ډیټا په بیس باندې چې کو سولوشن ډیرایو کو او دا مطلب سولوشن پرووایډ کو. دغه نه علاوه دا مونږ سره ریډیوس کوي ډوپلیکیشن اف ایفورت بای فالوینګ شیرینګ اکسس ټو انفارمیشن. نورمالي یو انفارمیشن دی دا د ډوپلیکیشن ته ضرورت پیښ نشي پبلیکلی په یو اکسیسیبل ایریا کې یو ریپوزیټری کې دا انفارمیشن وي یو ځنه اکسس کالای شي او بغیر د ریجنریشن نه بغیر د ډوپلیکیشن نه دا استعمالای شي. دغه نه علاوه مونږ سره مختلف قسم چې کوم نوی اپلیکیشنز دي ټولز دي سرویسز دي دا مونږ سره کریټ کیږي بیلډ کیږي په چشي باندې پوندغه پبلک ډیټا باندې. مونږ سره مختلف قسم ډیټا سیټ په دغه کې انکلودز دي لکه ویدر چې کوم فورکاسټینګ ډیټا ده. دغه نه علاوه سنسس ډیټا شوله یا مطلب مونږ سره د میپینګ چې کومه ډیټا شوله چې کومه جیو سپیشل ډیټا وي د میپینګ ولا نو دا مونږ سره مختلف قسم دا ډیټا اویلیبل وي چې مونږ یې چې کالای شو دا ډیټا سیټ اوپنلی بغیر د اني ریسټریکشن نه یوز کالای شو موډیفای کالای شو شیر کالای شو. دغه نه علاوه مونږ سره چې کومه اوپن ډیټا دا مونږ سره د پبلک انټرست چې کی دا انهانس کوي چې شي په وجه باندې ځکه چې دا مونږ الاود کوو اکسس ټو افیشل انفارمیشن او ډیفرنٹ ګورنمنټل او ساينټیفیک چې کوم مونږ سره ریسرچ ډیټا وي هغه ډیټا ته مونږ سره د اکسس کېدو په وجه باندې د کوم کسټمرز یا یوزرز دي دا اینډ یوزر دي دا غوښ کومه مطلب ټرست دا په ډیټا باندې شي دا انهانس شي. دغه نه علاوه مونږ سره د اوپن ډیټا چې کومه ده دا مونږ سره امپروو کوي پالیسی میکینګ د چشي په وجه باندې چې مونږ سره پبلیکلی چې کوم کنټریبیوټډ انسایټس دي مونږ سره فریلی اویلیبلز دي نو یخ په وجه باندې مونږ سره پالیسی میکینګ کې چې کیږي دا کې مونږ سره مطلب دا چې کنټریبیوټ کوي ډیر اهم یا امپروو کوي مونږ سره چې کوم کنټریبیوټډ انسایټ دي. دغه نه علاوه مونږ سره چې کوم اوپن ډیټا دا جنرالي څوک مینټین کوي دا مونږ سره ګورنمنت مینټین کوي ان جی او مینټین کوي. دغه نه علاوه چې کوم ایجوکیشنل باډیز دي دا مونږ سره مینټین کوي. مونږ سره نورمالي کومه وکسو نو دغه لپاره مونږ سره یو ټرم استعماليږي اوپن لایسن. دغه چې کوم لایسنس ته نو دا مونږ سره انډر رودرومي اوپن لایسن. اوپن لایسنس څه شي ته اوپن لایسنس دغه چې کوم مونږ سره کریټیو کامن چې کوم مطلب ډیټا سیټس وي نو وخت مونږ سي وخت مونږ اوپن لایسنس ډیټا سیټس یو. دغه نه علاوه دا مونږ سره په مختلف قسم چې کوم اوپن ډیټا پورټلز دي لکه پبمیډ ولا مونږ سره شولو یا مطلب دا چې ریسرچ ګیټ شولو په دغه کې مونږ سره دا چې شی وی فریلی ایزیلی اکسیسیبل وي. دغه نه علاوه مونږ سره کوم وکسو دا سټرونګلی انکریج کوي ډیټا ډریون اکانومي. دغه نه علاوه دا چې کوم سټوډنټس دي ایجوکیټرز دي دا چې شي کوي دا فیسیلیټیټ کوي یا هیلپ کوي په چشي کې په فری لرنینګ ریسورسز کې. دغه نه علاوه دا پروموټ کوي انټر اپریټیبিলিټي اینڈ سټانډرډایزیشن اکراس ډیفرنٹ سیکټرز. نو دا مختلف قسم هغه فیچرز چې کوم موږ د چشي په باره کې ویل د ډیټا اوپن ډیټا په باره کې. اوس پر او شو چې کوم موږ سره ډارک ډیټا ده. ډارک ډیټا موږ هغه ډیټا ته یو ډارک ډیټا ریفر ټو انفارمیشن organizations collects process
are to store but fail to use for decision making. هغه موږ سره هغه ډیټا چې مختلف ارګنایزیشن یې کلیکټ کی سټوري کی خو انالایزیشن کې د ډیټا یوز نشي داسې قسمه ډیټا ته موږ سیو دغه موږ یو ډارک ډیټا. اوس کومه مختلف قسم مطلب دغه اگزامپل ویر کو نو موږ سره لاګ فایل ان یوزر کسٹمر ان یوز کسٹمر ډیټا ارکایو ډاکومنٹ دی موږ سره چې شي دغه موږ یو ډارک ډیټا. اوس موږ سره نورمالي هغه ډیټا چې سٹور کیږي خو یوز کیږي نه د انالایزیشن یا د یوټیلایزیشن نه کیږي هغه ته موږ ډارک ډیټا یو. دغه موږ نورمالي often accumulated unintentionally over time دی موږ سره په لانګ ټایم کې چې شوی پراتاوي او مطلب استعمال نه کیږي. لاګ فایل شولو ایمیل شولو یا سرویلنس فوټیج شولو یا سنسر ډیټا شوله دا ټول موږ سره په چشي کې روسي دا موږ سره اگزامپل دی د ډارک ډیټا والا. دغه نه علاوه موږ سره چې کوم سټوریج دی دا کریټ کیږي د چشي لپاره بغیر څه د سکیورټي چې کوم موږ سره کاست دی امیر دی دا کنټریبیوټ کېدونه بغیر موږ سره چې کیږي دا کریټ کیږي. دغه نه علاوه موږ سره مختلف قسم کمپلایز یا مطلب موږ سره مختلف قسم پرایویسی ریسک وي په اخ کې موږ شي کو د پور منیجمنت موږ سره شي په بیس باندې کیږي د چکومې موږ سره مطلب د ډارک ډیټا په بیس باندې نورمالي دا موږ سره ډیفیکلټ وي چې پروسس کو د چشي په وجه باندې ځکه چې د دغه پراپر سټرکچر نه وي یا موږ سره د کوالټي شي وي دا پور وي. دغه نه علاوه موږ سره مختلف ارګنایزیشن چې کوم وي دا داسې حافظتګي یا فیر مخصوصي د چشي په وجه باندې ډیلیټ کېدو د ډیټا چې ممکن دی چې په دغه کې داسې پوتنشل ډیټا وي چې هغه یوزفول وي چې ډیلیټ نشي دغه وجه نه ارګنایزیشن تا په ډیلیټ کېدو کې پرابلم وي دغه قسمه ډیټا ولا. دغه نه علاوه موږ سره مختلف قسم کوم چې په سیستم کې مختلف قسم ډم فایلز دي په بازي ټینګ کې موږ سره هغه چې ډیفیکلټ شي چې موږ یوز کو نو هغه موږ سره چې شوی ډارک ډیټا وي. دغه نه علاوه ریډنډنټ یا اوټډیټډ ډیټا دا موږ سره تقریبا چې موږ په چشي کې کیټګورایز کوو دا موږ په ډارک ډیټا کې. دغه نه علاوه موږ سره مختلف قسم سایبر اٹیکس کیږي په یو سپیسیفیک ډیټا باندې چې کی هغه اٹیکس کیږي نو په دغه کې موږ سره ممکن دی چې سنسټیو انفارمیشن نو دا سایبر اٹیک مکسر په ډارک ډیټا باندې وشي. دغه نه علاوه موږ سره کومه ډارک ډیټا ده دا موږ سره چې کوم د سیستم پرفارمنس دی دا ریډیوس کوي په څه شي وجه باندې ځکه چې په دغه کې موږ سره ان نیسیسری چې کوم سټوریج سپیس ته دا چې شوی د اکوپای وي په مختلف قسم ډیټا چې لانګ ټایم موږ سره نه انالایز کیږي یا نه یوز کیږي. خو بیا دغه نه علاوه موږ سره ارګنایزیشن چې کوم دی دا موږ سره نورمالي د ډارک ډیټا چې کوم والیوم دی د والیوم په باره کې دا چې شوی د ان اویر وي چې مطلب موږ سره څومره چې کوم موږ والیوم اف میموري دا یا سټوریج دی موږ سره چې شولو دا یوټیلایز شولو په د ډارک ډیټا باندې. دغه نه علاوه موږ سره پوتنشل ویلیو داسې وي چې موږ سره ان ټیپ پاتې شي چې شي په وجه ځکه چې موږ سره مختلف قسم چې کومه ډیټا وي هغه نه انسایټ را وخت لپاره موږ سره یا ټولز نه وي یا ایکسپرټیز نه وي یا لیک اف انفارمیشن موږ سره وي چې موږ دغه نه چې کو موږ سره ډیر قسمه انفارمیشن اچھا شي ان ټیپ پاتې شي. دغه نه علاوه موږ سره چې کومه لیګل لایبیلیټي ده یا مختلف قسم چې کوم پرسنل یا ریګولیټډ ډیټا ده دا موږ سره چې شي کالي شي دا کاسکاله شي ګوره کې موږ سره پرسنل ډیټا وي یا ریګولیټډ ډیټا وي نو په ډارک ډیټا کې موږ سره لیګل لایبیلیټي دا چې کې دي شي دا راتلای شي. دغه نه علاوه موږ سره کوم غوړو چې دا چې شي کو کلین کو نو موږ په کلین کېدو د دغه ډیټا باندې مینیمایز کاله شو ریسک د دغه ډیټا کوم ریګولر اډیټینګ شي کو دا ریکوایرډ کړل. دغه نه علاوه موږ سره افنلی چې کومه اتوماتیک پروسس جنریټډ کومه ډیټا وي دا موږ سره په چشي کې کیټګورایز کیږي ته موږ سره په ډارک ډیټا کې راسي. نو هوپفلی چې دا دوه ډیټا په منځ کې چې کوم مختلف قسم پوینټ باندې موږ د ډیفرنسز ډیفاین کړل چې دا به تاسو ته کلیر وي د ډارک ډیټا هم او د اوپن ډیټا ولم.